السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، مې درم تاسو ټول بخورو او جوړ یاستي. ګرانو ملګرو، په دغه ویډیو تاسو درخای ما تاسو څنګه د خپل ملک چې بل هر ملک ته پر ټلیفون وکړي، هغه داس نو سو په تاسو پر کال یا په مسنجر باندې فیسبوک باندې پر کال وکړي، نو نه بل د اپلیکیشن درخای ما تاسو په هغه باندې خپل نمبر لکه موږ چې اوس خپل ملګري ته ټلیفون ورکو نمبر وګو، تاسو باندې هغه اپلیکیشن درخه مستاسو خپل ملګري ته په بل ملکي یعنی تاسو ملک بار بل ملکی په افغانستان، پاکستان، انډیا، ترکیه، سعودي، پر ملک سی، په امریکا کې سی، پر ملک یې هغه ته تاسو فری ټلیفون وکړي. فری ټلیفون په مسنجر نه، لا په واتس اپ نه، فری ټلیفون به تاسو لکه موږ سی په موبایل باندې خپل ټلیفون کړو هغه راک. نو نن راځي دا ویډیو شروع کو او تاسو درو کوم تاسو څنګه بل مار ملک ته فری کال وکړي. راځي شروع کو. کانو ملګرو، ته ټول اول به تاسو ته ز یو ثبوت درخاره کوم چې تاسو زرو ومني او د ویډیو چې مخته خوند واخلي. اول به تاسو لاړ سی پلی سٹور ته او د اح په نوم باندې اح، نو د اح په نوم باندې یو اپلیکیشن د اح کال، نو دا به تاسو انسټال کړی او اوپن به کړی. اوس داسې نه تاسو صرف اپلیکیشن انسټال کړی، نو تاسو به کار وسی ویډیو ته توجه سی او زه تاسو درخیم تاسو څرنګه پریپی اصلولای سی او څرنګه تاسو مثال فری کال کړای سی هر جته. نو دغه لپاره به تاسو ته اول تاسو انسټال کړی، تاسو ته یو نوم راسی، هغه یو به دوه اپشنه به درسی سی تاسو په فیسبوک سره دغه اپلیکیشن خلاصوي او کل نمبر سره. نو زه تاسو وایم ل نمبر سره به تاسو اپلیکیشن خلاصوي، خپل نمبر به کی ورکوي. دغه بعد به تاسو ته مثال اوس په تاسو خپل رپی زیاتوي، مثال کوین به زیاتوي، کریډیټ به زیاتوي. کریډیټ لپاره به تاسو دوه کار کړی، دوه کار سی ازم مثال اسانه کار نه دی، هغه دغه کار دی چې دلته تاسو لاړ سی کریډیټس ته. کریډیټس کې دغه څلور اپشن دي، بلکې درې اپشن دي. یو دا اول انوایت ا فرندز، تاسو خپل ملګری ته دغه اپلیکیشن شیر کړی، هغه ته تاسو دا اپلیکیشن ورولی غیا، نو په هغه ټیم به تاسو ته 2000 کریډیټ راسی. دا اس کلی کلی پاور نمبر باندې انوایت ا فرندز ټو ګیټ 2000 کریډیټس، یعنی که تاسو خپل ملګری ته دا اپلیکیشن ور سند کړی نو تاسو ته به 2000 کریډیټ راسی. او کته دوم لاین کلی کلی ګیټ ایکسترا کریډیټس ان ویل گیم، او یې په گیم کې تاسو کریډیټ اخستلای شئ. گیم دغه گیم د ستاسو دغه چرخوي، نو ستاسو صبر په زیاتېږي. دا ته ګوره څلوېښ، یعنی څلوېښ روپۍ زما زیات شوې، څلوېښ کریډیټ زیات شو، روپۍ ما زیات شوې 1.5. کا بیا دا ایرز به راځي، دا ایرز به تاسو بار بار ایسته کوئ. نو دلته به تاسو که ویډیو به ګوري، په ویډیو باندې تاسو ته رپی راځي. مثال دا ویډیو ده، زه خو نه ګورم، تاسو که کتلای شوای تاسو بیا وګوري نو تاسو ته به رپی پیدل سي. دغه طریقې دي د رپیو زیاتولو لپاره صحیح ده. رپی هم زیات کړي، اوس په تاسو زه خپل د موبایل رپی درکاره کړم چې ما په موبایل کې څومره رپی دي. نو اول تاسو ته زه د زونګ درکاره وم چې ما د زونګ په سیم کې څو رپی دي. د زوم په سیم کې برپې د خاره کم، یو هاف انسفیشنت بیلنس، یا ستاسو بیلنس نسته. او اوس یې په ټلینار کې هم در ښکاروم، په ټلینار کې به هم زما یو رپۍ هم نه وي، آپ کے پاس اس ریکویسٹ کے لیے بیلنس نه وي. اوس به زه تاسو تر مخ په دغه هغه باندې ټلیفون وکم، نو ټلیفون به څرنګه کوم، ټلیفون به موږ داسې کړو چې هر چا تا کوي صرف او صرف د هغه د جی نوم به دلته منتخب کړي. مثال کوم جته تاسو کوي هغه جته ستار جته تاسو کوي، بس هغه جای باندې کلیک کړي. مثال چې افغانستان ته کړي، په افغانستان یې کلیک کړي، چې پاکستان چې انډیا سر ملتا کوي هغه جای منتخب کړي. او دلته زه اوس نمبر کې وغمه، دلته زه اوس نمبر کې وغمه، زه مثال اوس دغه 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 ټلیفون ورکم صحیح ده.
نو ملګرو تاسو وینئ ټلیفون زنګ ور رہی ده، سر کله دی پورته کی، نو تاسو به خپل غږ واورئ. آسم دا ټلیفون کتل، آسم ټلیفون کتل، نو ملګرو تاسو وکتو زما ورور ټلیفون پورته کو، ماته یې حلم یاد کو، نو اوس خو تاسو د پرانه سم غږېدلی څرنګه سړی وغږېږي. او مثال تاسو که غواړئ چې نور اکسترا بونس یعنی روپیه وګټئ، دلته صرف چې تاسو یو ملګري ته ور انوایت کړي تاسو ته به 1.1 روپۍ راسي، چې دریو ته کوي 1.2، نو داسې به تاسو روپۍ نورې پیدا کوي. اوس مثال زما اول کریډیټ وو 1480، نو څومره زه له ملګري سره وغیرم له خپل ورور سره هغه بیا دومره کریډیټ کم شول، نو تاسو به صرف دلته کریډیټ زیاتوي د هغه به سم چاته زړه وو ټلیفون ورکړای شي. صحیح ده، د زیاتېدلو طریقه دغه ده، که دغه ګیم باندې زیاتوي زما 1450 ته ګوره به زیات شي 1450. صحیح ده، نو دغه طریقه ده، د در کم باندې روپۍ زیاتېږي او د هغه باسې چا ته زړه وغواړي هغه ته ټلیفون ورکړای شي. ډېر زبردست اپلیکیشن ده، زه خو تاسو ته هم دا انسټال کړی او خپل حال جي ته ټلیفون وکړی. نو ډېر ډېر مننه، د الله په امان.